د بولی سینا د خبرونه ډیرو قدرمنو لیدونکو تاسو مخکې راپورټ د پولیو په اړه کې ولیدئ. خو اوس پراسو د محترم ډاکټر صاحب سید عالم شینواری سره په دې اړه کې خبرې وکړو چې په افغانستان او پاکستان کې د پولیو د خپرېدو د مخنیوي په اړه باید څه وسی. نو ډاکټر صاحب سید عالم شینواری چې تاسو زموږ سره د سکایپ د لارې یاست، تاسو ته شرف لاس وایم. ډاکټر صاحب خبرونه ته بیا هم شرف لاس. لومړی پوښتنه دا ده ډاکټر صاحب چې تاسو ته معلومه ده چې په دوه نیمو لسیزو کې په افغانستان او پاکستان کې د پولیو د له منځه وړلو دپاره ډېرې هڅې سوي دي، نو ولې تر اوسه پورې په پاکستان او افغانستان کې د پولیو وایروس د منځه نه دی تللی؟ مننه. لکه څنګه چې موږ تاسو ته معلومه ده، نن سبا په نړۍ کې صرف همدغه دوه هیواد افغانستان او پاکستان دي کوم کې چې د پولیو وایروس لاندې باندې کیږي او خلک ورته قرباني ورکوي. او دلته ډېر دي، خو په همدغه توګه باندې یو خو باید ویو په دواړو هیوادونو کې دغه ناامنۍ دي، یعنی د امنیت نشتون او جګړې، خصوصا د ډیورند کرښې دواړو خواو ته دغه یو لامل دی ګرځېدلې. بل په زمین کې دواړو هیوادونو کې ضعیفه صحی سیستم چې هغه ډول ډول ستونزو سره په اصطلاح مخ و، چې یا مثلا منابع نه درلودي یا نه لري، او همدارنګه مثلا پرسونل کافي توګه باندې نه لري، یا نور امکانات چې کوم ورته اړین دي هغه نه لري، دا بل ستونزه ده. او بل په زمین کې د خلکو هغه کوم برداشت چې د پولیو یا د پولیو د واکسین په اړه باندې دی، هغه هم اثر درلودلی دی. د خلکو مختلف عقاید، افکار، شکونه چې کوم موجود دي، د هم په دې برخه کې اثر لوبولی دی. او همدارنګه د نشتون د همکارۍ یا همغږۍ د نورو که ارګانونه وي او که خلک وي، دغه هم دې ته زمینه مساعده کړې ده چې په دغه دوو هیوادونو کې پولیو تر اوسه پورې پاتې شي. بله، کوم ودان ډېر مننه ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب، د دواړو هیوادونو د روغتیايي بنسټونه د دې وایروس د خپرېدو د مخنیوي په اړه باید څه وکړي؟ بله، د دواړو خواوو په د روغتیا په برخه کې کوم مسؤلین چې دي، په لومړي ګام کې خو د دوی مسؤلیت دا دی چې کوم دغه د واکسینیشن یا د واکسین کوم کمپاینونه چې دي په دې کې په پوره توګه باندې ونډه واخلي، یا کوم مسلکي مسؤلیتونه چې دي هغه په پوره توګه باندې ادا کړي، هغه که د واکسین په تطبیق کې وي، هغه که د په اصطلاح خلکو ته لاسرسی وي دې مسایلو کې. او بل د سرویلانس په برخه کې دوی مسؤلیت لري چې په پوره توګه باندې ونډه واخلي، د مثال په توګه باندې پیښو کشف او تعقیبوانه، د هغوی رپورټ ورکوانه، دا یو موضوع ده. او بله موضوع دا کېدای شي چې دوی د خلکو د عامه پوهاوي په برخه کې رول ولوبوي، خلکو ته هغه اصلي او اړین معلومات که هغه د خپل دغه ناروغۍ په اړه باندې وي یا د دغه ناروغۍ په ضد باندې کوم واکسین چې دی د هغې په اړه باندې وي، دغه مسایلو په برخه کې باید ورته هغه کره او صحیح او مسلکي معلومات ورکړي چې خلکو ذهنونه خلاص شي، د دې په ځای چې یو څوک غیر مسلکي لاړ شي او دوی ته غیر مسلکي معلومات ورکړي، یعنی غلط معلومات. نو دوی باید خپله د کوشش وکړي چې دغه معلومات خلکو ته کوشش وکړي په هره طریقې باندې چې وي ورورسي. بله، د دوی د ظرفیت خبره ده، دوی باید خپل ظرفیتونه په دواړو برخو کې، په دواړو اړخونو کې، یعنی په دواړو هیوادونو کې ډېر لوړ کړي. په دې برخه کې هغه که خپله د ناروغۍ تخنیکي برخه وي او که یا د واکسین تخنیکي برخه وي، په دې برخه کې کوشش وکړي چې خپل ظرفیتونه لوړ کړي، که هغه کوم پروګرامونه وي، که هر څه وي، په هغې کې باید ځانونه ورسوي. بله موضوع چې دا هغه د دا چې دوی په مشترکه توګه باندې کار وکړي، چون یو لامل د دې چې دغه ناروغي اوس هم پاکستان او هندوستان کې پاتې ده، دا دی چې دغه خلکو ډېر غټ تګ راتګ دی په سرحد باندې، دوی هم په دې کې ډېر غټ رول لوبوي، مثلا چې دغه واکسین تر اوسه پورې هلته پاتې شي. نو که دوی سره همغږي وکړي او یو ځای کار وکړي، نو دا کولی شي چې په دغه برخه کې غټه همکاري وکړي. او بالاخره اخرنی موضوع چې دوی پکې کولای شي، یعنی برخه واخلي، هغه دا چې دوی څېړنې هم وکړي په دې برخه کې، تحقیقات وکړي، مثلا نوښتونه ځان نه وښيي، کوم تحقیقاتي موسسې چې دي نړیوالې وي که ملي وي او که منطقوي وي، هغوی سره هماهنګي وکړي او یو ځای ورسره کار وکړي، تر څو وشي کولای چې په دې برخه کې نور کوم مثمر ګامونه چې پکار دي هغه مثلا وپېژندل شي او واخیستل شي.
نو هغه استراتیژیکان چې فرضاً هند او نایجیریا په خپلو هیوادونو کې د پولیو د له منځه وړلو لپاره عملي کړي دي، آیا دا په افغانستان کې د عملي کېدو وړ دي؟ او که چارواکي اوس نورو لارو چارو په لټه کې دي چې پولیو څنګه د منځه یوسي؟ بلکل عملی دی، ځکه هندوستان او نایجیریا هم هغه هیوادونه دي چې په وروستیو کې مثلا هندوستان په 2011 کې او نایجیریا په 2020 کې دوی وشو کولای چې پولیو محوه کې په خپل هیوادونه کې دواړه هیوادونه تقریبا عین ستونزو سره مخ وو او خپل هغوی وشو کولای چې کامیاب شي په دې برخه کې. هندوستان داسې هیواد دی چې په 90مه لسیزه کې هلته تقریبا روزانه 1500 نیولې تر 1000 ماشومانو پورې به د فلج یا ګزن په ناروغۍ باندې د پولیو له وجې اخته کېده. ډېرې ستونزې لرو دي، تخنیکي ستونزې لرو دي، هر ډول ستونزې درلودې، مثلا د کمپاین په برخه کې وي یا سیاسي وي اجتماعي وي، ولې هغوی وشو کولای چې ټول سره لاس یو کړي او دغه ناورین نه ځان خلاص کړي. عین شکل نایجیریا هم خو دوی چې وو دوی یو څو عمده شیان مدنظر ونیول چې هغه هم د عملي کېدو وړ دي په افغانستان او پاکستان کې. یو دا دی چې ژمنتیا یا پوره تعهد، پوره ژمنه چې د دولت یا د حکومت یا د سیاسونو لخواونه وي، دا ډېر په دې برخه کې رول لوبوي. بل چې د صحي سیستمونو کوم دغه فیصله وده چې ده په دې برخه کې، هغه که د لکه مخکې چې یادونه وکړه د ظرفیتونو لوړوال وي یا هغه که د منابعو برابروان وي، دا په دې برخه کې کولای شي هغوی عملي کړي. افغانستان او پاکستان هم کولای شي عملي کړي. بل لکه معمولا چې مونږ ویلي دي چې د پولیو په وړاندې کوم مقابله چې ده، دا نه د یو خاص سیستم، نه د یو خاص ارګان، نه د یو خاص ګروپ مسؤلیت دی. دا مسؤلیت یو فرد نه شروع کیږي تر نړیوالو پورې، نړیوالې ټولنې پورې رسیږي. نو هندوستان او نایجیریا همداسې وکړل. په دغه برخه کې کوم شریکان چې اړین وو هغوی سره یو ځای کار وکړي، هغه که اوس مثلا بهرنۍ مؤسسې وي، هغه که محلي یا منطقوي کوم مؤسسې وي یا منابع وي، هغوی سره یې کار وکړي. په محلي کچه باندې دوی وشو کولای مثلا هغه کسان سره چې نفوذ درلودل په ټولنه کې، هغه که علما وو، هغه که متنفذین وو، که هر څوک وو، هغوی سره یو ځای کار وکړي په دغه برخه کې، د عامه پوهاوي په برخه کې، خلکو ته د قناعت ورکونې په برخه کې، دې ټولو کې دوی سره دا مرسته وشوه چې دا د وایروس مخه ونیسي. او بل طبعا د واکسین هغه کمپاینونه چې وو، مثال هندوستان چې وو په کال کې حتی 10 ځله کمپاین هم وکړي، هر هغه ماشوم چې د واکسین نه لرې پاتې شوی او دوی کوشش وکړي چې هغې ته واکسین ورورسوي. نو دغه شدید کمپاینونه او په زمین کې د نورو سره یو ځای کار کوانه او خپلو ظرفیتونو لوړوانه او یو پوره ژمنتیا د یو فرد نه نیولې تر حکومتونو پورې دوی سره مرسته وکړه تر څو دغه وایرس محو کړي. او کوم دغه شیان افغانستان او پاکستان هم عملي کړي، نو په اطمینان سره ویلی شم چې دوی به هم وشي کولای چې د پولیو له شره ځان خلاص کړي.